كرم تشتاي ذا ذا بقى شاقي مواد مخدر كيني ولا ايرانياني وجليو غلادي بارت لليو نسيش دي بارت لليو ولا دا غوال خدا افغانان ولي هو جل شل بيا دا غياو باتج وندي كسر د سعمال پرتګونه بنه ګنده حقایق د ما سترګې نه پټوي ورو خاور مو ګندل ډیر مو بابا بابا ورته ویل خو لیکن بابا د چې مونږ کله بنگلاديش ته ویوړه او جراحي عملیات مو کړو دی هغه په سر کې نور شي نو مازغه نه وو هغه شي نو نوم ځنه سمخستای زکه لایف پرونه ده ډیر چټي شان ما پکې ولیده مهرباني خبرې دی وکړه صبر دی وکړه بیا ځکه ته جوابونه درکوم او ځکه خبرې خلاص شمه کنه بندې کنه نو خبر به کې په ټول برابر به کې نه نه به ټول به ټول به چوکټه الحمدلله ګیره دې دې ماشاءالله ځان سره دې جندرالی کله ته جندرالی لیکلای دا دا به ماته یم جندرالی کل خبر نه ده یم یم کور په چا دې تدر کړي دا فرمان دې ماته وخه دا چا مکتوب صادر کړي دا ماته وخه دې ماده جندرالی دې فرمان لپاره راغله او کنا دې بحث باندې نه دې تا دا او غاګ دې راځي مهربان محترم وڑان دی ایران پو یزد کی پو اغا افغان افغانانو چی اغوی ایران تا اوختل دی کابل اداری دی فساد او دی رشوتونو دی دربدریو دی لاس خو افغانان دا دی تختی دی هواد نه تختی کله څوک اروپا ته تختی څوک په دریابونو کې ځان غرقوي څوک به گاونډي هوادونو ته تختی علت دا چې دلته هر څه په ټپه ولاړ دی دیغه یو څو مفسدینو یو څو مجرمینو دی لاس ولس دی هواد نظر تورې دا او تختی یو پات ځان باسي دا افغانان دی هواد نه تختیدل ایران ته ایران ته تلل د موږ تاسې افغانانو ته ډیره ښه معلومه ده چې ایران د ایران هیواد کې افغانان په څه ډول ژوند تیروي په څه ډول وخت تیروي خو هغه ذلت هغه دربدري هغه وحشت دوی ته د خپل هیواد نه دوی د ځان لپاره غوره بولي یعنی هغه وحشت هغه ذلت چې دوی سره په ایران کې کیږي د هغې نه زیات بد حالت دوی سره په خپل هیواد کې کیږي لومړی خو دا ډیره مهمه نقطه ده چې دا د ټامی بابا پر راتګ سره ولې دا د موږ ځوان نسل ولې د موږ ځوانان د هیواد نه تښتي څوک اروپا ته تښتي د په دریابونو په اوبو کې ځان غرقوي خو اروپا ته ځان رسوي څوک ترکیې ته تښتي څوک ایران ته تښتي څوک نورو هیوادونو ته تښتي لومړی خبر بیا چې کله په هغه د ایران پولیس ساتونکو په دې افغانانو برید کړی دا بریج چې کله وشو موټر سوای دا د کابل ادارې مزدور رسنیو پرون ټول ورځم دا راپورونه خپرول چې د افغانان په ترافیکی پیښه کې وژل شوی دي سراج دینه چې دوی ته معلومه و چې دغه پوله ساتونکو وژلی دي خو موږ یوازې د امریکایانو د اشغال لاندې نه یو موږ د ایران د کلتوري اشغال لاندې هم یو دغه رسنۍ دا لکه څنګه چې د اګه او د امریکایي سفارت له لورې تمویلیږي دا د ایرانیانو له لورې تمویلیږي ایرانیان دوی ته پیسې ورکوي همدا دلیل ده چې دوی ته د افغانانو وژل یا د افغانانو وینه ارزښت نه لري په لومړي سر کې ټولو رسنیو همدا د کابل ادارې اړوند د مزدور رسنیو همدا راپورونه خپرول چې دا په ترافیکي پیښه کې وژل شوی دي وروسته چې کله خبره ښه ډنډوره شوه نو دوی هم بس د شرما هغه خپل راپورونه بدل کړل او وای ویل چې دغه د ایران پولیس ساتونکو وژلی دي او سوځولی دي د دوی موټر یې سوځولی دا یوه پیښه بیا دی غینه بل بدتر پیخه اغه نن ورځ وا نن د کابل ادارې په افغانستان کې د کابل ادارې سفیر اغه سړی چې اغه په دې هیواد کې د ملحدانو یو بنیاد بلل کیږي بنیاد گزار د الحاد د افغانستان کې غفور لیوال دا په د کابل ادارې سفیر د په ایران کې او لوی نماینده ده دا زی د هغه افغانانو پښتنې ته ورځي چې هغه په دې موټر کې سوځول شوی دی کله چې دی د افغان زخمی کټ ته درېږي هغه افغان زخمی ژاړي لاس نشي پورته کولی لاس په زولنه قید شوی ده تړل شوی ده
دغه مزدور دغه اجیر دغه ملحد د دې ایرانی چارواکو نه دا پوښتنه نشي کولای چې موږ په خوا کې متل د بې ادبۍ نه معافي وایي چې مړی چې خدای شرموي نو په د غسل په ځای کې بولې لاړې شي غایت یې لاړې شي امتیاز یې لوړې شي دا خلک الله شرموي دا سړی دې په خاطر تللی و چې خلکو ته وښیي چې دا دې زه د مریضانو پوښتنې ته راغلم خو الله د دوی د شرمولو فیصله کړې وه په دې دومره سختې وشرمولو چې هلته یو افغان زخمی چې ایرانیانو ویشتی ده ایرانیانو یې موټر سوځولی ده نه په مواد مخدر کې نیولی دی نه په قتل کې نیولی دی نه په ترور کې نیولی دی نه کوم بله غلطي کړې ده خو د پولې نه اوښتی ده د سوځولو نه وروسته چې دی زخمی ده بیا یې هم په کټ پسې تړلی ده بیا د کټ پسې تړلو نه وروسته چې کله د دې هېواد په دې هېواد کې د افغانستان لوی سفیر هغه د دوی پوښتنې ته ورځي دا سفیر کې دومره حیا او شرم نشته دومره جرأت دی نه لري چې هغه ایراني چارواکو ته وایي چې اقلا هغه ډیپلوماتیک اصول خو مراعات کوي دا د بندي لاس خو د زولنې نه دومره خلاص کوي چې زه ملاقات وکړم او زه یو نمایشي عکس ورسره واخلم دومره خو اخلاص کوي خو دا خلک په نمایش کې غرق دي دا خلک په نمایشي کړنو کې تر دې حده پورې غرق دي چې دې شیانو ته اصل فکر نه ده د افغانانو اصلي درد ته د دوی فکر نه ده د دوی په دې حالت کې ټوله توجه په دې وي چې دی یو نمایشي عکس واخلي او هغه عکس په فیسبوک هم خپور کړي او خپلو اړوندو رسنیو ته هم ورکړي چې دا دی زه راغلم د خپلو بیمارانو د خپلو مریضانو پوښتنه مې وکوله هغه کومه د افغانانو چې کوم درد ده په کوم ځای کې تکلیف ده هغې په کیسه کې دوی نه دي ته دا پوښتنه نشي کولی د دې وحشیانو نه چې دا سړی اول خو تا ویشتی ولې ده بیا دې چې ویشتی ده زخمی ده په زخمی حالت کې دی تا تړلی ولې ده بیا دې چې تړلی ده زما سره خو دومره اخلاق او ډیپلوماتیک چوکاټ مراعات کا چې زه یو نمایشي عکس اخلم په هغه وخت کې خو دا لاس خلاص کا کنه نه د یو شي ته هم د دوی فکر نشته دا یو شی هم دوی ته مهم نه ده ځکه دا ګوډاګیان لایف د سره شیر کوي ملګرو ملګرو غوښتنه مې دا ده په ډېر احترام دا لایف شیر کوي ملګرو لایف شیر کوي او ډېر وخت ملګري شکایت کوي چې لایف موږ ته نه رسیږي علت دا وي چې تاسو په شیر کې کومک نه کوئ الله دې اجر درکړي لایف شیر کوي چې ټولو ملګرو ته لایف ورسیږي نو هدف دا ده چې دا زه تاسې ته د روزنامه هشتې صبح په نوم یوه ورځپاڼه ده په کابل کې هلته لطیف پدرام ویلي دي که نه چې مهاجرین افغان به شکل غیر قانونی وارد خاک ایران می شود و ده ها جرم به شمول انتقال مواد مخدر را انجام می دهد. پلیس ایران حق دارد از حاکمیت خود دفاع کند. روزنامه هشت صبح. ده هشت صبح روزنامه خو پیژنه. ده خود ده نون لسکاله ده امریکیانو په خلاف ده امریکیانو په گرته په طالبانو پسی و غپل. ده خلق یوازی ده امریکیانو گوداگیان ندی. موږ وایو کاش کې تاسو د یوه ملک غلامي کړې وای او په هغې مو اکتفا کړې وای دوی د هر هغه چا ګوډاګیان دي د هر هغه چا غلامان دي چې د دوی د عیش و عشرت د دوی د فحاشۍ عیاشۍ د دوی د پاره په واک کې د پاتې کیدلو زمینه مساعده وي د دوی د پاره په واک کې د پاتې کیدلو زمینه سازي کوي دوی د هغې ګوډاګیان او غلامان دي دا هشتې صبح ورځپاڼه چې دا په کابل کې دفتر لري دا همدې د کابل ادارې مشهوره رسنۍ ده دوی د امریکایانو ور پیسې ورکوي دا په ډیره سپین سترګۍ د هغه افغانانو په خلاف او چې هغه وسوسول شوي دي هغوی ته دا هغه ظالمان بولي او هغه ایراني ظالمان دوی هغې ته دا حق ورکوي چې دغه افغانان ووژني ځکه دلته موږ تاسې په دې هېواد کې ارزښتونه سرې کرښې هر څه د منځه لاړل امریکایي اشغالګرو موږ ته داسې یو حرامي نسل وروزلو داسې بې موره بې پلاره نسل راته وروزلو داسې ناروان نسل راته ورزلو چې هغوی نه سرې کرښې پیژني نه حدود پیژني نه اتلان پیژني نه اسلام پیژني نه افغانیت پیژني یو شی نه پیژني هغه په مطلق ډول امریکایی ده په مطلق ډول ملحد ده په مطلق ډول سور انګریز ده په مطلق ډول صلیبي ده بلکې له صلیبي نه هم یو دوه قدم ورې خوا ده هغه صلیبي سور کافر دومره په زړه وحشي نه ده لکه دغه د دوی روزل شوی ناروا اولاد چې په زړه څومره وحشي ده او څومره د دې ملت دشمن ده څومره د دې خاورې دشمن ده څومره د دې وطن دشمن ده
مبین صاحب محترم تاسو مې اوریدونکو نه دوه دوه یا درې درې سوال لند لند را اخلي هغه به ځواب وو مهرباني وکړي. بیخي صحیح ده دغه. اوله زه ډېر وخت نه مهرباني مایک دې خلاص کړه، دې ورور مایک خلاص کړه، دا منتظر ده چون دای د کابل مزدور ادارې ته خیاطي کوي، مهرباني وکړه وروره. ښه کاري ته محترم، زه به تانه یو دوه پوښتنې وکړم. تا خو خبرې وکړې چې دا داسې چل ده داسې چل ده، دا کس دی؟ موږ ورور افغانۍ دا قانوني تلی وو او که قاچاقي تلی وو؟ هلته قاچاق چیشته وایي؟ ته ماته به اوله دا قاچاق وښایې چې قاچاق چیشته وایي، او دا لږ په ښکاره تلی وو که په پټه تلی وو؟ دا یو برکت. دا خبرې خو ټول قاري صاحب وکړلې، خو ته ویده وې وروره. ته د سوال ته راشه، دغه قاري صاحب همدغه درته وایي چې د یو افغان ډیپلومات په مخ کې د دې هلک لاس ته زولنې ولې پرتې دي؟ وروره تاسو اوله خبره ګوره، تاسو سوال کولو لنډ لنډ جواب درته وایم. خبرې نه وکړو، دلته سره ډېر خلک دي. دا خلک غیر قانوني تللي وو، قاچاقي تللي وو. صحیح ده، د غیر قانوني کله چې یو څوک یو هیواد د یو هیواد په پوله په غیر قانوني ډول اوړي، د هغې دپاره سزا څه ده؟ د ملګرو ملتونو په قوانینو کې سزا څه ده؟ د هغې هیواد په قوانینو کې سزا څه ده؟ زه تا ته چیلنج درکوم چې د اسرائیلو په قانون کې هم ته ماته دا سزا را پیدا کړه چې د هغې موټر ته ووله او هغې ته اور واچوه او هغه سپرلۍ ټولې وسوځوه. دا خو د اسرائیلو په قانون کې هم نشته، دا خو د انګریز په قانون کې نشته، دا خو د یهودي په قانون کې نشته، دا خو د ځنګل د ځناورو په قانون کې نشته. نو زه خو د ځان دپاره د تا دپاره دا ډېر لوی شرم بولم چې د خپلو افغانانو د مرګ دپاره ته جواز لټوې، او د خپلو افغانانو د مرګ دپاره ته وایي چې دا قاچاقي تللي وو، دا دې وژل شوي وي. ما ته یو اجازه اوس راکړه کاري صاحب، بله تا پوښتنه وکړه، زه به تا ته اوس لنډ جواب درکړم. ما ته ځواب مراکه وروره، تاسو مهرباني وکړئ ما ته ځواب مراکه وایي. موږ تا سره بحث نه کوو، کوئی بیا چپ شه چې ځواب درکړم. دلته ته ما ته ځواب مراکه، ما نه پوښتنه وکړه. خلک صبر وکړه، لږ صبر وکړه، مېک بنه بندې. په امریکا کې یو توری پولیس راغو، یو توری ملک، یو توری ملک سونه ګډوډي جوړه شوله. تاسو په زابل کې سونه سربازان شهیدان کړل، تاسو څنګه مبارکي ورکول؟ ته الحمدلله مسلمان قرآن دی و هم چیرته لیوانه هم دی چیرته دزا دی چیرته خيږي؟ زه بحث دي کوم ځای دا استاد دزا کوم ځای ته خيږي؟ ته بیا زابل ته وتښتې، تاسو خیاطان لوی بدبختی دا ده چې په بحث کې نشئ تم کې دی. یوې خوا بلې خوا ټوپ اچوي چې کلم سړی په یو ځای کې راگیر کی د چت کې په ځای بل ځای ته منډه کوي، بل ځای ته ټوپ اچوي. ټوپ ما اچوه موضوع باندې وغږیږه. ایرانیانو د موږ تاسې افغانان وژلي دي، سوځولي دي. تا په خپله په دې مبارکه خوله وویل چې دوی قاچاقیان وو، په قاچاقي ډول اوښتي وو. دا په دې معنی دا ټول اوریدونکي لیدونکي زما ستا دا لایف ګوري، دا په دې معنی چې دغه افغانان وژلو دپاره ته خیاطي کوې او د هغې د وژلو دپاره جواز لټوې؟ دا ډېره د شرم خبره دی تا دپاره. بلکل د ما مک م بنده، زه تا ته خبره کومه کنه، ته څه کوې؟ ته مسلمان یې، ته هغه هغه چې دا هغه څوک د ایرانۍ د ایراني کې رحم نشته هغه، ما افغاني باندې رحم نه کوي. ته افغانۍ په ما رحم نه کوې، نو ایرانۍ به په ما څنګه رحم وکړي؟ ته چې ځان ته کاري وې، ته چې کله خپله خاوره خرڅوې، ته چې کله خپله خاوره خرڅوې، خپل خاورې ته سور انګریز راولې، کله چې د خپل افغان کور ته سور انګریز ننباسي، ته په هیڅ قانون کې د رحم وړ نه یې. ته د ځنګل په قانون کې هم د رحم وړ نه یې، نه په اسلام کې د رحم وړ یې، نه په افغانیت کې د رحم وړ یې، نه په اسلامیت کې، په هیڅ کلتور کې ته د رحم وړ نه یې. او باید ته په اشد مجازات مجازات شي او په اشد مرګ ووژل شي. افغانانو د تا نه وړاندې دلته د شاه شجاع ملګرو ته هم همداسې سزا ورکړې وه. موږ د شاه شجاع ملګري ډېر وژلي دي، انګریزان مو دومره نه دي وژلي لکه د شاه شجاع ملګري مو چې وژلي وو. بیا چې کله روسان راغلل، موږ روسان دومره نه دی وژلي لکه کمونستان. ملګرو قاري صاحب، یاد دقه یاد دقه، هیله کوم ملګرو هم فکر ملګرو، د مونږ لایف ته خلل ما جوړوي. د مونږ لایف اکثره د خپل ملګرو له لاسه ورکو. استودیو کې ډیر هجوم جوړیږي، د مونږ لایف له لاسه ځي. دلته مونږ ریپورت ته جواب ورکو، تاسو نشه کوئ. خیر ده، کوشش وکړئ چې دلته مخالف نظر والا راواخلو. مهرباني قاري صاحب. نو دغې ورور ته زه وایم چې ستا ته چې کله د امریکایانو سره ولاړ یې، د امریکایي خپل افغان کور ته اړوې، ستا مرګ جایز ده. په اسلام کې نه، په ټولو ملتونو کې ستا مرګ جایز ده، بلکې ستا مرګ واجب ده، باید ته ووژل شي. دې نه مخکې موږ روسانو په وخت کې کمونستان هم همداسې وژلي وو. 19 کاله هغه خلک هغه د امریکایانو ملګري دي، ملاتړي دي، هغوی موږ په همدې ډول وژنو او باید ووژل شي. دا موضوع جلا ده، موږ نن په دې بحث نه کوو. موږ بحث په دې کوو چې اول خو د دې افغانانو سوځول جرم ده،
دویم بیا د کابل ادارې د و چارواکي د پاره چې هغه په ایران کې د کابل ادارې تر ټولو لوړ پوړی چارواکی دی، هغه زی هغه زخمی ته ورځي، زخمی د ده په مخ کې هم زولنه ده، ولچک د ده لاسو ته ولچک اچول شوی دی. دی دومره جرأت نشي کولی چې هغه ایرانی وحشیانو ته ووایي چې اقلا زما د ورتګ په وخت کې خو دا ولچک ترې لرې کړه، چې دا زه یو څو نمایشي عکسونه اخلم، زه یې په خپلو اړوندو رسنیو کې نشروم، نو ته دومره مهرباني خو وکړه چې دا زما د نمایشي عکسونو په دوران کې خو دا ولچک ترې لرې کړه. دا جرأت اقلا نشي کولی، هغه بیچاره ژاړي، لاس سترګو ته نشي وړی د ولچک د وجې نه. خاکاری سے بوش میک مرنے بندے میک نے بندے جو خبر کو بیاز کزم از کہ ما کام دا یو همکاری او کہ په کمنٹ کې دغه کمنٹ زیات کوي چې هم فکر ملګری دي مونږ لایف ته ناراضي هله مته دا پریک دی مونږ بحث ته پریک دی هم فکر ملګری بس دغه کمنٹ کې ورته ولي کوي کدا غ ملګری لک پوي شي. مهرباني خاری سے محترم مایک د خلاص ک سټوډیو دا کدا سټوډیو ملګری ډیر دی سټوډیو کې لاند لاند سوالونه لاند جنجال ملګرو خپل ملګرو نو بیا هم خواهش داد چې خپل ملګری سټوډیو ته مراه ځای لطفا دلته د موږ بحث تمرکز په دی وی چې د هغه خلکو سره خبرې وکړو چې هغه مخالف فکر لري تر څو یو بل ته قناعت ورکړو، یو څه د موږ تاسې لیدونکي اورېدونکي د موږ نزدا کې. نو خپل ملګری لطفا مهرباني وکړئ سټوډیو ته مراه ځای. وایس دورانی صاحب تاسو مهرباني وکړئ. د غبل رو راغله د کرا ویده ده اول خو سټوډیو ته راتلو آداب زده کوي لطفا چې سټوډیو کې مراجعه کوو نو نیخ کې نه یې مهرباني. مهرباني وکړه را سوال دې مطرح کا د افغان بے حصه ډیپلوماټ په باره کې. اورورا مایک دی خلاص ده مهرباني او کتاب بل موبایل لگا. بله خالص صاحب سلام علیکم. آواز دی کمزور ایدا کوشش وکړه چې لږ زرا. وعلیکم السلام ورحمت الله. دورانی صاحب آواز مو کمزور ایدا لږ آواز کمزور ایدا دورانی صاحب. صاحب زای واری مخکم راغله. زدا مایک بندو مهرباني وکړه دورانی. بعضی وخت انټرنیټ خاری صاحب دا به در کله پوری دا افغانان بیچارهګان مسکینان به اخوته جی او دی افغانستان کې کپاته سي الته هم سنستا الته هم بیری شو انتحاری د دیو ګول ډوډی دی او غریبی د پارا هغه خواته پر چې تاسو دا را ورته وایست د کابل اید کوله هغه خاري بیچاره ګان او مسکینان دی جید او غریبی د پارا اخواته او بوته وا چې څوک به خاص نشي کولای نه کولای شي نه د افغانستان حکومت پښتنه کولای شي چې بیچاره غریب اولس در کله پوری به دغه سی قاری سای قربان نسم. دورانای سه محترم د موږ تاسې د افغانستان قضیه دومره پیچلې نه ده لکه څنګه چې موږ تاسې ته رسنیو او د موږ تاسې خرڅو شویو سیاستوالو پیچلې کړې ده. د موږ تاسې قضیه ډیره ساده حل لري او ډیر په ساده ډول حل کیدلی شي. د موږ تاسې د څلوېښتو کلونو د جنګ اصلي عامل چې ده هغه بهرنی ده. بهرنیان دي چې یا په مستقیم ډول یا په غیر مستقیم ډول زموږ تاسې په خاوره کې مداخله کوي، یا یې دلته فوزونه رالیږلي دي، نظامي ځواکونه یې رالیږلي دي چې دلته یو څو خرڅو شویو د هغې ملاتړ کړی ده او د افغانانو په کورونو یې خېژولي دي، یا بیا د هغوی د وتلو نه وروسته دلته هغه سیاسیون چې د دوی ګوډاګیان او غلامان وو هغوی ته بیا وسلې ورکړې دي، دوی په نیابت یې جګړه کړې ده چې بیا یې هم افغانانو سولې ته نه دي پرېښي تر څو پورې چې د خاورې نه د بهرنیانو لاسونه لنډ نشي، تر هغې پورې افغانان نشي قرار دی. د موږ تاسې اولویت او تمرکز باید په دې وي چې د خاورې نه د بهرنیانو لاسونه لنډ کړو. د موږ د موږ تاسې باید افغانان دا بهرنیان په دې وپوهوو چې ته په دې خاوره کې که لاسوهنه کوې دا به ستا په ګټه نه تمامېږي، دا به ستا په نقصان تمامېږي. څو پورې چې دلته امریکایان موجود وي، امریکایي اشغال موجود وي، دا د ټولو فتنو مور ده، د ټولو بدبختیو مور ده، د فقر مور ده، د مرګونو مور ده، د هیواد د بربادۍ مور ده. تر څو پورې چې امریکایان وي او د امریکایانو راوړل شوي سیاستوال
هغه سیاستوال چې تاسو په خپل ویني چې نه انتخابات لري نه قانون لري نه اساسي قانون ته وفادار دي نه دیموکراسي ته وفادار دي نه جمهوریت ته وفادار دي نه کوم سرو کرخو ته وفادار دي نه کوم ارزښتونه پیژني نه کوم ارزښتونه لري دوی نه د ځان دپاره ټاکل شوي اهداف لري تر څو پورې چې ملت د دغې خلکو نه خلاص نشي تر هغې پورې د موږ تاسې ملت نشي قرارېدلی موږ تاسې به هر وخت د ټول وخت دپاره په همدی دربدریو کې وو همدی دربدریو